بسم الله الرحمن الرحیم دا افغانستان کرکټ بورډ د رسمي فیسبوک پاڼې درنو لیدونکو ستړي مشي دا ځل د مرکو په لړ کې د افغانستان کرکټ بورډ د کورنی کرکټ مسول ښاغلي احسان عبید سره د افغانستان د کورنی کرکټ په تیرو لوبو راتلونکو پلانونو او په ستونزو باندې مرکه لرو. عبید صاحب ښه راغلاست ستړي مشي. تاسو ته هم ښه راغلاست وای. عبید صاحب که د پیل د پوښتنې په ډول موږ ته ووایئ د افغانستان کورنی کرکټ لپاره ستاسې په کلنی پلان کې کوم ډول او کوم فعالیتونه شتون لري؟ هر کورنی کرکټ د هر ملک کورنی کرکټ څنګه غواړي چې د راتلونکي لپاره خپل پلانونه خلکو ته وړاندې کړي چې دغه پروګرامونه موږ لرو د هغوی په لړ کې موږ د پخوا په شکل تللي یو خو د لږ نوښتونو سره راغلي یو چې په هغه کې ولایتي ټورنمنټ دی فرست کلاس دی له سټیټ ټورنمنټ شپږیزه چې مخکې موجود وه او انډر 19 و مالیت لرونکي لوبغاړو دپاره دغه ټول هغه دي چې د هر چا برخه پکې کور شوې ده. یعنې که ووایي چې د نشنل لوبغاړو لپاره د کم عمر دپاره د ولایتي لوبغاړو دپاره او د حتی چې هر څوک مالیت ولري د هغوی دپاره هم کرکټ په نظر کې نیول شوی دی. ډېر ښه. تاسو د کورنی کرکټ په چوکاټ کې ولایتي لوبې یادې کړلې. د ولایتي لوبډلو لپاره چې کوم غوراوی کېږي ټاکنه کېږي د لوبغاړو دا په کوم معیار کېږي؟ لوبډلو ته لوبغاړي څنګه غوره کېږي؟ په کورنی کرکټ کې د کلب لیول ډېر ارزښت لري نو موږ هم په همدې خاطر وغوښتل چې یادې د کلب سیالۍ چې په 2000 کې ترسره شوې وې د هغوی هغه کسان چې ښه پرفارمنس یې درلودله د 2021 ولایتي لوبډلو ته انتخاب شوله چې دا په لومړي ځل دا شی اوس ځکه چې ډېر شفافیت هم منځته رالی او خلکو د کلب په ارزښت هم پوه شوله او خلک به همیشه کوشش کوي اوس چې په 2021 کې به کوشش کوي چې د ځان په یو لوبډله کې راجستر کړي او ښه کارګردګي وکړي او بې له واسطې او زوره څخه ولایتي لوبډلې ته ځان ورسوي. عبید صاحب موږ به دغه تېرو د وزیر محمد اکبر خان په درېمه درجه دوهمه درجه او لومړۍ درجه ولایتي او ورځنیو سیالیو کې ولیدل چې ځینې ولایتي لوبډلې نه وي دغه نشتون لامل سو همدا علت همدا و چې تر څو خلک د کلب لیول ارزښت پیدا نه کړي هغه هیڅ کرکټ ارزښت نشي پیدا کولی. نو هغوی کسان ته مو وختي هم ویلي وه په 2000 په سر کې که تاسو چیرې د کلب لیول سیالۍ ترسره نه کوئ موږ تاسو ته په ولایتي کې چانس نه درکوو. نو هغوی اسي عادي ګڼلې وه نو بیا مو د هغوی په خاطر چې راتلونکي نور ارزښت ودې لوبو ته ورکړي هغه چا چې انټر کلب سیالۍ یا کلب لیول سیالۍ په ولایتي سطح نه وې ترسره کړې په ولایتي سطح مو برخه نه ده ورکړې. ډېر ښه. موږ په دغه د ولایتونو نشتون په برخه کې یو بله پوښتنه راولاړېږي. هغه د ځینو ولایتونو بېلو ډلو هم په دغه سیالیو کې ګډون کړی و د دې تر څنګ د سی بي الیون او د چیرمین الیون دوه لوبډلې نورې ور اضافه شوې وې. لومړی په دغه د ولایتي لوبډلو سره د بېلو ډلو یو ځای والي باندې وغږېږي وروسته به بیا په سی بي الیون او چیرمین الیون لوبډلو باندې رڼا واچوي. دا یوازنی علت د دې دا و چې تاسو ټول ته معلومه ده چې ننګرهار خوست کابل د کرکټ کور یادیږي یا هغه سیمې یادیږي چې هلته کرکټ په فیصدي په هر لحاظ د نورو ولایتو ډېر دي. نو د هغه لوبغاړو دپاره چې په کوم ولایت کې کرکټ ډېر وي د هغوی دپاره سخت وه چې ولایتي لیول ته ځانه ورسوي د هغوی د نه ضایع کولو په خاطر مو یادې لوبډلې جوړې کړلې چې ننګرهار خوست او کابل پکې شامل وه تر څو وکولای شو هغه استعدادونه چې چانس یې نور ته رسېږي او ښه کارګردګي یا پرفارمنس یې په کلب لیول کې کړی وي او بي لوبډلو کې داخل کړو. چیرمین الیون او د سی بي الیون لوبډلو تشکیل څه ډول و او څنګه مو دغه اقدام وکړه چې دغه دوه لوبډلې جوړې کړي؟ مخکې تیر کال دا یو تجربه سوله موږ ته کله چې ځینې ولایتونه په ګریډ 3 کې وه کله چې په دوهمه درجه ولایتي سیالۍ څخه پاتې سوله او لوبغاړو بیا ښه کارکردګي کړې وه نو بیا د پن نور ولایتو د ځان سره نه لوبول دغه الکوانو او دغه لوبغاړو د نه ضایع کولو په خاطر مو دغه دوه لوبډلې رامنځته کړې تر څو چې په ګریډ 3 او ګریډ 2 کې هغه لوبغاړي چې ښه پرفارمنس یې کړی وي لوبډلې د مخته تک څخه پاتې شوي وي د هغوی دپاره دا دوې لوبډلې جوړې کړلې او خپل چانس مو ورته ورکړي چا چې ښه کارګردګي کړې وه هغه د ګریډ 1 ځانه ورسوي البته چې لوبډلې پاتې شوي هم وي. د وزیر محمد اکبر خان لومړۍ درجه سیالیو په لړ کې موږ ولیدل چې هغه شپږ لوبې چې د باران له امله وځنډېدلې دا او لغو اعلان شولې بیرته مو ترسره کړلې د دې باندې لږ رڼا واچوي چې دا شپږ لوبې چې بیرته په خوست او ننګرهار کې ترسره کړلې د دې علت څه و؟ عموما کله چې موږ یو سیالۍ په لاره اچوو هغه مخکې دا حالات یې ګورو
د دې مخه چې دا سیالي مو شروع کړه دا حالات مو کتله هغه یو ورځ باران اتلی دا چې د پسرلی موسم دی دا حالات هم دا وا د سم د کیک نه معلومیږي نو بیا درې لو میچونه یا لوبي په ننګرهار کې او درې په خوست کې چې مجمع شپړ لوبي وي دا ټولې کینسل شولې د باران له وجې نو دا گریډ 1 سیالي موږ د دې د پاره کړی دي ترڅو استعداد را پیدا کو د دې د پاره نه کو چې واز کم ولایتي لوبډله ګټون کې ده نو کله چې د دې شپږ میچ ځای سي په شپږ میچ کې ډیر پلیران ته بیا کم چانس رسیږي نو دا غوي د استعداد د معلومولو د پاره او غوي ته پوره چانس ورکول په خاطر مو د غلوبي بیا د سره څخه ور کړی او تاسو نتیجه ول د ټول ولایتي لوبي چې وي په منظم ټوکل سرته ورسېد دغه وزیر محمد اکبر خان دریمه درجه او دویمه درجه سیالي په سپین کټ یا سپین لباس کې تر سره شوې مګم لومړی درجه یې په رنگلی لباس ټول ولایتونو هغه کوم لوبډلې چې شامل وي لاس لوبډلې دوی رنگلی لباس کې لوبي تر سره کړې هغه دوه درجه دریمه او دویمه درجه په سپین لباس کې او دا په رنگلی لباس کې دی لته سو عموما کدمو شو ګورو د افغانستان نه یوازې ډیر ملکونه کوشش کوي چې هغه لاندې لیول کرکټ په سره بال باندې وکړي ځکه چې په سره بال کې یو څه د سپین بال څخه سخت دی نو زموږ د اکیډمي ټول تمرین په سپین بال سر بال باندې دی کلب لیول مو دی حتی موږ وغوښتل چې هغه څوک چې د کلب لیول څخه پرفارمنس کړي 2-3 تر راځي له حد اقل هغه نو بیا مرته په سره بال او سپین لباس کې وکړو دا چې گریډ 1 پرنګا لباس او سپین بال باندې وکړي هغه مو یوازې کرایټیریا دا و تر څو تر اتلونکي لستې یا لپ سیالوي لپاره هغه کسان چې موږ کنسیدر کوو یا غواړو په لاس راوړو نو هغه باید په سپین لباس باندې پرنګا لباس او سپین بال باندې لوبي تر سره کې تر څو راتلونکي لستې ته غواره سي کله نو پختما کورنۍ کرکټ د یو هواد لړیوال کرکټ سره یا نور کرکټ سره سومره مرسته کولای شي کوم کورنۍ کرکټ د یو نړیوال کرکټ د ملا تیر دی ترڅو چې ته کورنۍ کرکټ پیاوړی نه ته هیڅ وخت کولای نه سي چې شلو بدل ولري د نړیواله سطح باندې ش مثال دا دی چې موږ کوینو د وس بهترین لوبغاړي د هغه د هغه ملکو د کورنۍ کرکټ شلو بغاړي و په افغانستان کې راشد ش مثال دی موجب ش مثال دی همداسې نور لوبغاړي چې د کورنۍ کرکټ سره راپورت سوي دي وس په نړیواله سطح موږ د پاره یو غټ ستوري دي دغه مخکې تاسو یادونه وکړه چې د لوبغاړو د ځلېدو لپاره تاسو کورنۍ کرکټ تر سره کوي بیا د وزیر اکبر خان دغه درې درجه دریمه دویمه او لومړۍ درجه دغه سیالیو کې ځلېدونکي لوبغاړي د مخته تک چانس لري نه لري کلري سډول ځلېدونکي لوبغاړي به برخلیک به سي موږ کوشش کوو هغه د ډومېسټک تګلارې چې دغه شروع په کلب لیول ده بیا ولایتي دی بیا د ولایتي څخه لستې فرست کلاس او داسې مخکې ملي ټیم ای لوبډله او نونس کلونه لوبډلې دي نو موږ هم داسې وکړه کم کسانو چې په کلب کې ښه کارګردګي کړې و ګریډ 3 لوبډله تراله ګریډ 3 کې چاشه پرفارمنس کې چو تراله د چوسه څخه ګریډ 1 تراله ان شاء الله د روزې نه بعد از موږ پلان دی چې لستې لوبې تر سره کو ها کسان چې په ګریډ 1 کې ښه کارګردګي کړې و زموږ د غوراوي کمیټې له خوا به اغوی ولستیته کې ان شاء الله په لوبډل کې ځای پر ځای شي د افغانستان کرکټ بورډ د کورنی کرکټ څنګه چې تاسو مشري کوي د مولیت لرونکو لوبغاړو کرکټ لوبغاړو لپاره په تیر کې موسه کړی او راتلونکي ورته پلان لري ما مخکم یادونه د توګه چې کورنی کرکټ کې موږ هر لیول ته خپل سیالي لرو تیر کال چې کورونا هم و موږ د مالیت لرونکو لوبغاړو لپاره د زنونو په ساته ټورنمنت تر سره کوي بیا موږ هغه څخه دیش 15 دیش کسانو پورې هغه ټاپ کارکردګي یا پرفارمنس کړي و هغه مراو غشتل او کیمپ ورته واچوي بیا چې داغه کیمپ څخه ټاپ شل کسان انتخاب سول هغه ته مقرراتونه ورکړه نو ان شاء الله راتلونکي 4 میاشت کې بیا هم هغه سي فعالیت ورتلرو او ملي ټیم لوبډله مو د ډیسیبل د کورنی کرکټ سیالي څخه انتخاب شوی ده او ان شاء الله راتلونکي به د خارجي مملک سره خپل سیالي هم لري استاس ډیپارټمنټ یا څنګه د افغانستان کرکټ بورډ کورنی کرکټ څنګه د وروشل کال کې چې لستې سیالي تاسو یاد کړی شپګیزا یا فرست کلاس په پلان کې لري په دې اړه لړ نظر واچوي د فرست کلاس لستې او د شپګیزي په اړه
د یو کورنی کرکټ افغانستان کورنی کرکټ ا میجر یاغت ایونتونه چې جغه لسته فرست کلاس او شپږیزه ټورنمنټونه دي چې دا هر کال په چیر موږ په هغه ځای کې چې چیر چې موږ ملي لوبغاړي پاریغه وی وخت ولري او یاندي زموږ نړیوالې لوبي نیوي نو د تیر په شان ان شاء الله شپږیزه لسته فرست کلاس هم په پلان کې دي او ان شاء الله په کم فیکسچر چې په فیسبوک باندې لانسو دي په مطابق باندې په خپل وخت تر سره او بل څه د پای پښتنه په ډول کوم ته وایي چې دغه لاس راوړنو سره سره ننګون یو خندونه او چیلنجونه به ضرور موجود دي د افغانستان کورنۍ کرکټ لکوم ننګون سره مخ ده افغانستان کرکټ بورډ ډومیسټک برخه اوس یعنی ډیره پرمختګ کړی دی او ډیر لوبغاړي په زرګونو لوبغاړي لرو پر ډیر کلبونه رجسټر دي نو دا لوبغاړي ټول کوشش کوي چې په لوبډلو کې ځای پر ځای شي خو موږ د هغوی دپاره معیار ټاکلی دی چې هغه فټنس دی پرفارمنس دی او ډسپلین دی خو بیا هم په دې کې ډېر سخت چیلنجونه دا دي چې دا سلیکشن د دې ترسره کول خو موږ کوشش کوو چې کوم معیارونه میاد که په هماغه معیارو باندې لاړ شو او بل د افغانستان موجوده حالات ته که وګورو موږ کوشش کوو چې د داخلي کرکټ ټولې لوبې د افغانستان په مختلفو سیمو کې ترسره کړو خو دا چې یا ځینې هلته سهولتونه د کرکټ نه موجود او ځینې امنیتي مشکلات وي دا خپل غټ چیلنج دی زموږ دپاره خو خیر هر شی چې دی فرصتونه او چیلنجونه لري خو بیا هم زه په دې کې د افغانستان د کرکټ بورډ مشرتابه چیرمین صاحب او اجرایي رئیس صاحب څخه او د کرکټ بورډ د نورو همکارانو څخه او همدارنګه د میډیا او شکایاتو ډپارټمنټو څخه ډیره منندوی یم چې موږ سره په هر بخش کې همکاري کړې ده ښه مثال یې د میډیا دا دی چې موږ وکولای سوه چې ښه کوریج ورکړي زموږ لوبو ته او د شکایاتو څانګې چې هغه لوبغاړي چې سهون حق خوړل شوی وو د هغوی شکایت واورئ بیا هغوی ته بیرته خپل حق ورکول دا خپله یو غټه لاسته راوړنه ده په دې جریان کې موږ ته ډیره مننه د افغانستان کرکټ بورډ د کورنۍ کرکټ څانګې مسؤول ښاغلی احسان عبید چې موږ سره راغلی او مرکه مو کړله ډیره مننه ستاسو څخه